نو موږ د دوستان داسې ورسره ویشلي دي چې د بېلتون کرکم سره کوټکې کړي دي، یعنې یاران مو یاران سره ساتلي دي. د اول مو د جرمني یاران پر یاد کړل، اوس هغه یا د سویډن څخه چې راغلي دي، یعنې مجموعاً پتنګان دي. د هغه نوبت راځي په سر کې راغواړم ښاغلی شاعر، ځوان شاعر نیاز محمد پیاوړی، او تر هیله کوو چې یو ښکلی شعر موږ ته ډالۍ کړي. پیاوړی صاحب ته ډېره زیاته مننه. یو وړوکی غزل دی: دنیا به وي خو په دنیا باندې باور نشته، دنیا به وي خو په دنیا باندې باور نشته، زړګیه چوپ شه اوس په چا باندې باور نشته. او درده راځه چې له ناکامه در تر غاړې وځم، درده راځه چې له ناکامه در تر غاړې وځم، په دې طبیب او په ملا باندې باور نشته. ان صاحب یو بیت دی چې وایي: ته به دروغ نه وایې دا خبره نه کومه، ته به دروغ نه وایې دا خبره نه کومه، خبره دا ده په رښتیا باندې باور نشته. او دلته یاران ټول مخامخ دي، د چا شاته نه دي. دلته یاران ټول مخامخ دي، د چا شاته نه دي. مینه بدنامه شوه، وفا باندې باور نشته. او ما به خپل کور کلی له تا سره پخوا پرېښی و، ما به خپل کور کلی له تا سره پخوا پرېښی و، په تا ویرېږم نیازه تا باندې باور نشته. ډېر زیاته مننه. د اخري باید د بېخي رښتیا وایي. ډېره مننه د ګران پیاوړي څخه. د ان صاحب دا شعر مې ډېر خوښېږي. ارشاد. وړ سرود: لږه تم شه ښایي هغه ورځ به راشي، زما او ستا ورکې کوترې به پیدا شي، هیڅ بدرنګه به په ښار کې پاتې نه وي، او مجنون به موده پس له صحرا راشي. داسې ورځ چې اندېښنه به لیونتوب وي، د هر لفظ معنا به بشپړ مینتوب وي. تر سبا به کنډولي د بنګو ویشي، تښتېدلې له ساقي څخه به خوب وي. د ظالم پاچا به ورانه پاچایي وي، په هر څه به بس د حسن واکمني وي. ربابي به د دربار په منځ کې ناست وي، او وزیر به زنځیرونو کې بندي وي. هغه ورځ به واړه ښار یوه ټپه وي، هیڅ ساتونکي څوکیدار به پکې نه وي. بې زنځیره به د هر کور دروازه وي، بې زنځیره به د هر کور دروازه وي، او کلپونه به یوه هیره افسانه وي. لږه تم شه ښایي هغه ورځ به راشي، زما او ستا ورکې کوترې به پیدا شي، هیڅ بدرنګه به په ښار کې پاتې نه وي، او مجنون به موده پس له صحرا راشي. او اوس نوبت ورکوو هلمند جان ته، هلمند یاد، ډېر ښه شاعر، ډېر ځوان شاعر او د معلوماتو. سلامونه او نیک هیلې. ما البته پیغام راوړی د خپلې ټولنې مخکې و، د وخت کمبود په اساس باندې مو نشم کولی چې ووایم. انجینر صاحب ته د کتاب ډېره مبارکي. او ما پخوا شعرونه لیکل،
زه شاعر نه یم پخوا مې ویلي وم نه یم شاعر اوس هم نه یم خو دا چې اوس ولایت خان دې ما نوم په دې خاطر لیکلی چې ما ته مخکې په نورو خبرو کې نوبت رانه کوي اوس په زوره باید شعر باندې وي یو زوړ شعر دی درته لولم البته راوړه پردان شاعر چې وایي شاعر نه یم انس کې نه ده تر څو چې مو لښکرې او سالار سره یو نشي تر څو چې مو لښکرې او سالار سره یو نشي تر څو چې مو دا رنګارنګ شوار سره یو نشي وی لار برانه ورکه منزل ته د ورتللو وی لار برانه ورکه منزل ته د ورتللو تر څو لکه د زاڼو مو قطار سره یو نشي خود مو به د اغیارو د ظالمې چړې لاندې خود مو به د اغیارو د ظالمې چړې لاندې تر څو چې مو پنجشیر او کندهار سره یو نشي هیڅ ځای به مو ونه نسي خروار عبادتونه تر څو چې مو عمل د خولې گفتار سره یو نشي تر څو چې په جرګو ورسره کښېننو په پوله تر څو چې په جرګو ورسره کښېننو په پوله زما د لوړ غرو خلک په ښار سره یو نشي قطار قطار به وځي جنازې زموږ له کوره قطار قطار به وځي جنازې زموږ له کوره تر څو لویه پکتیا بادغیس تخار سره یو نشي تر څو چې مو په زړونو کې یو بل سره کینه وي تر څو چې مو په زړونو کې یو بل سره کینه وي زما خړه پګړۍ په برک چلتار سره یو نشي هلمند چې په خپلو کې یو بل سره جوړ نشو هلمند چې په خپلو کې یو بل سره جوړ نشو د بل په مشورو په دا دربار سره یو نشي مننه